در ته وای چې اورمبیزل پارلمان ته راغلی او هغه شور شرابا اورمبیزل تاسو ولیدل سګنې چې مختب حالات تم دغه شان کې راوي ریویتی ما غرور د خپل مشرانو نه دی پارلمان کې سی اورېدلې من خو دې پارلمان کې هغه پارلمان تصور کړو چې ولی خان ناستو بوټو ناستو د یو بل سیاسي مخالفت حد اخر خو دلته به یو تستورو دلته به یو نظام زما خو د اسفندیار ولی خان صاحب نو ټول عمر د دې پارلمان خبره اورېدلې دا پارلمان یو پارلمان نن خو هغه ماته د پارلمان کم او څه سبزی منډی ښکارا شو بدقسمت ہے نا چې دا منګ چغه و چې په پښتونخوا کې حکومت دا الیکشن سبوتاج کو حکومت په اوج کلک زور خپل دغه خلکو لور کړه ډیر وزه د پاره و چې پاکستان کې دی جمهوریت پر مختب کوچره په پاکستان کې د جمهوریت د پرمختګ ته پاره سوک خوښمندو نو د میسا کې جمهوریت نه پس به یو ډیر دو نمبر انسان چې هغه په جوند کې داغه په کردار کې داغه په هر څه کې داغه د ستاینې سره نشته هغه سړی را مخ کې کو او دا جمهوریت به په شرمونو وشو نن الحمدلله هغه خلک کامیاب دي نن زه هغه ټول له مبارکي ورکوم نن هغه ټول پروسس چې دا د شلو کالو نه شروع دی او دا عمران را مخ کې کو او دې ځای ته را رسو او دا نظام دې ځای ته رسو نن په کار دي چې موږ ټول هغه له مبارکي ورکو دا هغه دې مبارک شي داغه خلکو چې هغه دا غختل نن د پارلمان کې هغه ما جوړه ده نن دا سپیرا لیګل دي د پښتونخوا نه زب بز به د بنه مافي الفاظ زما جو کې کردار د انسان نه انسان دا کردار نه ده کې انسان سره تړلې انسانيت ته نن سپیرا غلي دي او سپی ولاړ دي د یو لکاغا مثال د یو نشئی د پارا د یو غل د پارا دا غس شیز دي چې داغه د پاره دی توبه خدای توبه دا صحت ته رسیدلی دی چې نوزو بالله خدای مګه پیغمبر ته جوړ کړی دی دا نظام دا ملک خدای دې خیر کوي خدا سره خاړه تاسو د سی وخت کې پارلمان ته راتګ د پارټي په خپل ځای نه تاسو وته ور سره سره صبح د جنګ و صبح خبرو نو څه نظریات سره راغلي او صبح د پاره څه کول غواړي زبر ور سو کوم خو الحمدلله دا ولی خان غيو چا کوم چې یو سل اندوانو له برابر زچ په کم هاوس کې سینټ کې ان شاء الله منګ دریو هغه چین مې دي خدا دوا د دوو برابر او ان شاء الله څنګه چې ولی خان ویلو ز په خپل د سلو برابر نه ز د چام نه نه مې چا سره جنگ شته نه د چایم ز ولې ځان حکومت سره شمار ز په یو فارموله کې ز په یو فارموله کې راغلی ز تاسو خبره کوم زرا جواب کوم ز په یو فارموله کې راغلی نن اون د ریکارډ الله دې کی چې ته او چلے ما ته گورنری آفر شوی ده ما لته ور کړی ده ما ته وزارت آفر شوی دی ما لته ور کړی دی ما ته دا غه اړه کو هر څه آفر شوی دی الحمدلله مالک د ولی خان په خط دبشا هغه لته ور کړی ده چې خدای مکه استاد اړه خی سي زه غشتو ته نیم ده یار زه کوم ممبر راغریم زه خپل پارټي نومینیټ کړم او الته په فارموله کې د پیپلز پارټي سره په اتحاد ما منګ ورله د صدارت الیکشن ور کړی دی منګ ورله د ټیکنوکریټ ووټ ورک منګ ورله د ماینورټي ووټ ورک منګ ورله د زنانه ووټ ورک منګ ورله په پښتونخوا کې هم دغه ټول لوټونه دوه دوه کمیټ کړی دی داغه په بدل کې مالا پینزو اٹرا کړی دی او زه الحمدلله داغه خلکو په بزریا داغه خلکو په اوګا راغلم او سینټ کې ناستم زما جنگ چا سره نشته زما جنگ نظام سره دی او هغه جنگ تا ته پته راځي ما شروع کړی دی زما پښتونخوا کې خبره کو چې خبره تاسو مې ډیر زیات لیم راځي چې ډیر کم ټایم کې تاسو خپل یوټن واغسته یوټن سی استیبلیشمنت خلاف وي اوس ما وای زه نور سو کوم مور خور ور لو کن زم لکه تاسو څه غواړي استیبلیشمنت نو زه کوم تمانه تاسو کو زه خپل جواب درکو وای زما مور په حق رسیدلې و زه سلوې خور زه غلې ناستو ما دا غلې مطلب دا نه دی چې خدای مکه بچا خرڅ شوی ما زاغه پښتنو کې ناراضم چې ماته دلته غم پروت دی روزه بار خپل سیاست د خلکو د لوچ وی خلک چې سوی وای دی زما په دغه پروا نه شته خو زه کو غلی اوم زه د خپل مور په غم غلی اوم سبا یې سل وختی دا سبا ما زیګر ما پرس کانفرنس را غوښته دی کو ممکنی ولی باخت تم را ش سلور بجه تب او ګوره چې سدی او سنه دی اوس د وخت نه مخکې خلک د میډیا سای او انټرور کا ارمی چیف زدم سلام او ټولو ته نو مبارکي مې ورکړه کنه چې دا ګن تاسو جوړ تاسو په خبرو نه پیګه
لکه تاسو زما سلام ته ګوره ما خو نو ما خو هغه ته وې چې بھائی تاسو سلام پېښ کوم مبارکي در کوم چې کم گند جوړو هغه ته جوړ کړی ما خو سلام پته کړی ما خو آرمی چیف تا ما خو ڈی جی آئی ایس آئی تا ما ڈی جی سی تا بھائی تاسو کوم چې کوله او تاسو ما په بیان اورم ورا چوي ما خو وې چې تاسو ته سلام پېښ کوم سلوټ در ته کوم او د ټول قوم د غاړو مبارک باد در کوم چې کم کم گندم جوړو آګه ګن جوړ دی تاسو غو نه درنه کسان ورته چراغلې اوس دلته کې خو بلزمي خبره اچې ټاکره ولا کسان خو راغلې وسره نو تاسو غو مڅ کم نه تاسو غو مده خد به وینو ان شاء الله کوم خبره چې مونږ سره ده اگر چا غپلار سره نشته دي سره څه خبرې دي دا خټول غلې دي را غوند دي دا سونه چې دي دا دورنګ پټې چوری دي دلته څه دي یو پرخت سره دا ټول مونږ دا کیسه یې شوه نه ده دا یو پرخ سره ټول تلو دا یو پرخ سره صبح د تبا در اور صبح د تبا دا ستا ادارې ستا صبح بلوچستان صبح پر مختق ته نپری دی هغه دو صبح د دې د پاره د وسایلو پلیټ فارمونه دی خپل وسایل تر غونډي نور کام غم نکړي تاسو خپل کردار ادا کړئ زما کردار د دې خپل او د جبه دی ان شاء الله تر سوچ جم دې ادا کړئ